بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو برشته چې کله مونږ سهلو نو کله نه کله داسې چې مونږ له هټکي راشي، مونږ ته هټکي وایي، په اردو کې ورته خلک چې هچکي وایي. د دې شاته ریزن څه راځي پرې باندې نن خبره کوو. قدرت درمونه الله پاک زمونږ کوم پیپلې چې دي د دې لاندې یو مسل جوړ کړی دی، د هغې مسل ته مونږ ډایفرام وایو. چې کله مونږ ساه الو دغه ډایفرام چې دی هغه لاندې ځي، چې کله مونږ ساه بهر ته راوباسو نو کوم ډایفرام چې دی هغه بره راخیږي. د دې سره سره زمونږ د ساه د اخیستو کوم نالۍ چې ده، کوم ته چې مونږ واین پایپ وایو، چې کله مونږ ساه بهر ته راوباسو مطلب دا چې زمونږ کوم ډایفرام چې دی هغه بره راوخیږي. د ساه د اخیستو کوم نالۍ چې ده هغه د ډکټین لپاره لږ شانتې بنده شي. چې کله هغه بنده شي نو دغه میکانیزم د وجې یو خاص قسمه اواز پیدا کېږي، کوم ته چې مونږ ډرکار وایو، څوک ورته چې هچکي وایي. د دې شاته ریزن سره د دې وجوهات سره نو چې کله یو کس سره زیات سره ډېر په تیزه خوراک کوي، د هغې وجې نه هم کېږي. زیاتره د کوم کسانو چې چېرته د معدې مسله معده خراب وي نو د معدې د خرابېدو د وجې نه هم دا کوم هچکي چې دا بار بار راځي. د سره سره زیاتره کسان داسې چې هغه روټۍ ډېر په تیزۍ سره خوري، چې کله هغه روټۍ خوري د روټۍ د خوړو د وجې نه داسې چې کوم معدې ته کم هوا ورسره هم ځي، نه د هوا د تلو د وجې نه بار بار کوم هچکي چې دي هغه ورته محسوسېږي. او البته که تاسو سره دا هچکي د یو ورځ نه یا د 2 ورځو نه سیوای نو تاسو چې دی په دې ټایم کې بیا د خپل کوم ډاکټر چې دی د هغې متعلقه ډاکټر چې دی د هغې سره بیا رابطه کول پکار دي، ځکه چې د پراپر بیا ډایګنوز وشي. خو کوم بیسک ریزن چې دی هغه هم دغه دی چې کله زمونږ د ډایفرام او کوم واین پایپ چې د هغې په آپس کې کوم کوارډینیشن کې ډسبیلنس راشي نو د هغې وجې نه کوم هچکي چې دی هغه ډیولپ کېږي. بیا